تاسو د کرکټ په حق باندې هر رقم معلومات غواړئ نو کرکټ افغان سټایل یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او د سره څنګه کې بیل آیکن د په هغه باندې متمن کلک کړئ. السلام علیکم ګرانو دوستانو، نن به زه تاسو ته د مکمل افغان لوبغاړو لیست وښیم. کوم به سیدا ورته په آی پی ایل کې بولی ته وړاندې کیږي. دوستانو، په نن ویډیو کې به زه تاسو ته ووایم سیدا ورته به په آی پی ایل کې کوم افغان لوبغاړی بولی ته وړاندې کیږي، یعنی مکمل به څومره افغان لوبغاړي سیدا ورته به په آی پی ایل ډرافټ کې شامل شوي دي. نو دوستانو، پوره معلومات به د افغان لوبغاړو په هکله باندې درکړم. خو دې نه مخکې به دوستانو زه تاسو ته ووایم، که چېرته تاسو دغه ویډیو خوښیږي نو تاسو دغه ویډیو حتماً لایک کړئ او خپلو دوستانو سره یې شریکه کړئ. نو دوستانو، اول خو به زه تاسو ته ووایم سیدا ورته په آی پی ایل کې دغه درې افغان لوبغاړي لکه رشید خان، مجیب زدان او محمد نبی دغه اول نه اخیستل شوي دي. رشید خان او محمد نبی په سن رایزز حیدرآباد کې لوبه ترسره کړي او مجیب زدران بیا په پنجاب ټیم کې لوبه ترسره کړي. خو دې نه علاوه دوستانو، دا ورته به په آی پی ایل کې اته نور افغان لوبغاړو نومونه دغه ډرافټ کې شامل شوي دي. تل دا مهاله پورې اته افغان لوبغاړي دي چې دا ورته به په آی پی ایل کې بوري ته وړاندې کیږي. دوستانو، په دغه لوبغاړو کې شهزاد محمدی، حضرت الله زازی، قیس احمد، ظهیر خان، ګلبدین نایب، اصغر افغان، دولت زدران او همدغسې آفتاب عالم. دوستانو، دا هغه اته افغان لوبغاړي دي چې دا ورته به په آی پی ایل کې بولی ته وړاندې کیږي، یعنې د آی پی ایل ډرافټ کې شامل شوي دي. خو دوستانو، دې نه علاوه به زه تاسو ته ووایم چې دا ورته د آی پی ایل ډرافټ چې کوم ترسره کیدونکی ده، دا به په همدغه کال په 2018 کې په ډسمبر 18 تاریخ باندې به دغه ډرافټ ترسره کیږي. نو ګورو چې دا ورته په آی پی ایل کې کوم افغان لوبغاړی اخیستل کیږي. نو امید لرم دوستانو چې تاسو به دغه ویډیو خوښه شوي. دوستانو، که تاسو دغه ویډیو خوښه شوي او تاسو همدغسې د کرکټ په هکله باندې نوي خبرونه ځان خبرور غواړئ، نو دغه یوټیوب چینل در سره حتماً سبسکرایب کړئ. لاندې په سور خط باندې سبسکرایب لیکل شوی، د دې سره څنګ کې یو بیل آیکن هم ده، په هغه باندې حتماً کلک کړئ. نو بیا به د موږ ویډیوګانې ټول نه مخکې تاسو ته درځي. او نور دې خپل ځان ډېر خیال کوئ. الله پامان.